Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hope you are all fine. In this video, I will to show you how to trade ATH and GEM in Athene network. I will to show you first proof in Athene network. Okay. دوستانو راغلی من په بلنې ویډیو سره څنګه کولی شو چې په آیتین نتورک کې ټریډ وکړو ویداوټ کې وای سی هاو ټو ټریډ ان آیتین نتورک څنګه کولی شو په غیر د کې وای سی څخه په آیتین نتورک کې ټریډ وکړو دا د آیتین نتورک نوی اپډیټ راغلی دی او په دې باندې چې دی موږ ټریډ کولی شو او دا ډېر ښه اپډیټ دی ځکه زیات خلک کې وای سی ته په تمه چې بایو او سیل وکړي خو کې وای سی به ورته نه وه شوي now without KYC you can trade no need to buy and sell with KYC نو وس چې دی دوستانو KYC ته ضرورت نشته دی without KYC تاسو کولی شئ په غیر د KYC څخه تاسو ټریډ وکړئ راځم دوستانو لومړی آیتین نتورک اوپن کوم په دې کې تاسو ته پروف ښیم مخکې چې دی دوستانو ګورئ مخکې چې دی دلته په آیتین نتورک کې به دغه نه ښودو چې لکه مثلا ګورئ دلته به تاسو راشئ دغه ګیمینګ زون ته چې ښکاري ګورئ دوستانو دا آیتین پروډکشن چې کوم دی په دې باندې به تاسې کلیک واخلئ په دې باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ دغه ایکسپرینس آیتین پروډکشن په دې باندې به تاسې کلیک واخلئ په دې باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ دې ته به تاسې اوس لږ صبر وکړئ لږ صبر به وکړئ دغه ویب سایټ به ماته اوپن شي په دې کې چې ګورئ دغه ماته اوپن شو دلته به تاسې چې وکړئ دلته به راشئ په دې ایکس باندې به کلیک وکړئ ځکه چې زما دغه اکاونټ چې ګورئ دلته تاسو ته کتلی شئ صحیح ده دلته ټول سیګنل هر څه ورکوي هغه د آیتین نټورک لوګو هم تاسو وینئ دلته یې سټک هم ورکړی دی او وین یې ورکړی دی دلته تاسو کولی شئ مثلا څومره آیتین چې دی هغه تاسې په سټک کې واچوئ او یعنې هغه څنګه چې تاسو په بینان کې بایو سیل کوئ صحیح ده ګورئ اپ ډاون یعنې پورته او ښکته یعنې څنګه چې دغه په مارکیټ کې ریټ د دې پورته ځي ښکته ځي دغه شانه کې به دلته تاسو ته خپل آیس چې کوم دي دا به تاسو سټک کوئ یعنې لاک کې بیا واچوئ چې دا ماله ګټه وکړي او کله چې تاسو وین کوئ ګورئ دلته تاسو ته لیکلي سټک 8H10 وین 8H17 نو دلته تاسو ته درکړي دوستانو صحیح ده ګورئ لکه مثلا زه دلته څو دغه کوم دلته تاسو هر څو سټک کې واچوئ هر څو چې تاسو سټک کې واچوئ هلته به تاسو ته څه کوئ ګټه به د سیګنل په اندازه درکوي که ډاون تله بس سور خط ته به ځي او که اپ تلو اوس وګورئ اپ ته روان دي نو شین خط باندې فیصدي زیاته ده صحیح ده دلته تاسو ته ښکاري چې څومره خلکو په دې باندې چې دی خپل دغه ATH چې دی اچولی دي صحیح ده جاینټ یې اچولی دي چې تر څو په دغه سیګنل کې پرایس چې دی سیګنل کې پرایس پورته شي نو موږ به وین شو نو دوستانو په همدغه طریقې سره تاسو کولی شئ په دې خپل ATH چې دي خپل ATH همدا اوس ټریډ ته واچوئ او تاسې په خپل دلته په ATH کې په آیتین نټورک کې انټر تاسو کولی شئ ټریډ وکړئ نو دوستانو دغه د نن ورځ ښایسته اپډیټ چې تاسو کولی شئ په آیتین نټورک کې دننه اوس هم په غیر د KYC څخه ټریډ وکړئ نو دوستانو ویډیو همدومره وه تر بلې ویډیو سره مخکې کوم تاسو ته راځم تر هغې مې په بخون کې الله سپارم ښه وخت ښې شیبې ولرئ